سلامونه احترامات هیواد والو، الله پاک دیو کې ټول روغ جوړ یې. ما اوس یو ویډیو وکتله د راشد خان او محمد نبی ته، یو افغان رو ډیر سپک غږېدلی دی. اول خو زه دته افغان نه ویم، ځکه یو افغان رو داسې کار نشي کولی چې داسې پوچ غږېږي، داسې زیاړې لوبغاړو ته کوي یا کنځل ورله کوي که نه. نو اوس محمد نبی ورور هم ورته واپس بېرته جواب ورکړی او راشد خان هم. نو اتلانو، تاسو سره دا ښه نه ښکاري، تاسو سره هم که په دغې کس باندې زه نیوکه کوم نو په تاسو هم بیا کوم، چې تاسو هم حق نه لرئ چې دا مینهوال درځي تاسو سپورټ کوي، نو تاسو هم واپس بیا حق نه لرئ چې دته بېرته جواب ورکړئ. تاسو سر ټیټ کوئ، بېرته ځئ. ده کې خو عقل نه و چې ده تاسو ته کنځل کول، ځکه تاسو زمونږ اتلان یئ. همدا مونږ یو چې تاسو تشویق کوو، همدغه کس چې تاسو تشویق کوي. خو دا به پته نه لګي د کوم ملک چې دغه داسې بکواسې شروع کړې او داسې زیړې تاسو ته کول. دا به د افغانستان نه وي، مونږ افغانان داسې کار نه کوو. مونږ افغانان هغه خلک یو چې تاسو ولوبې بللي او تاسو تشویق کوو، بیا هم او اخره پورې به هم تشویق کوو. ملګرو، دغه ویډیو زه په دې دغه کې اچوم، د دې ویډیو سره په څنګ کې اچوم. نه نه، بس دغه ویډیو چې کله ختمه شي اچوم بیا وګورئ. او دا کس پیدا کول په کار دی، او دا کس باید د لوبغاړو نه معافي وغواړي، چاته چې رد باید ویلي. او هغه کسان چې کوم محمد نبی او راشد دي، هغو هم بخښنه وغواړي چې د مینهوالو ته هم بیا داسې جواب ورکول په کار نه دي. د الله په امان، دا ویډیو په کې وګورئ. دې اوس سره زه اچوم. د الله په امان. نوروز خان ځوانان کنټرول کړه. وای وای سر